له دې څخه یې پوښتو وضعیت چطوره است وضعیت نه مولا وضعیت خوب است کدام بی امنی دوزی ها چند روز دیگه مواسم بسیار امنیت امنیت بیخی جامی نه در سابق چی بود مثلا چی بود ما دوزی جام دوزی الان بود چه پیسه در تا پیسه مو بجه دوز دار می اول امن است چه قدر اطمینانی هستی که پلیس در اینچه در دست است و دیگه معنی واسه سر کی در ترس کنگو باستا ترس کار میکنن شکر خدا خوب است امنیت در ترس خدا امنیت خوب است سلام علیکم وعلیکم السلام نام من غلام حسن است از امارت اسلامی بسیار خوش هستم از مدیسی گم شده از امارت بسیار جزا میکرد ما بیه خوش هستم چه قدر اطمینانی هستی؟ 100% اطمینانی وضعیت چطور هست در کابل؟ ما 5 سال بیلم زیدی اصلی از امارت اسلامی بودیم در افغانستان در سابق وضعیت اطمینانی بود یا؟ فعلاً فعلاً هیچ ترس نداریم ما هیچ؟ از جز نیز ترس نداریم دیگه وضعیت امنیت چطور است؟ امنیت هست یا خوب است؟ خوب نباشم وعلیکم السلام و رحمت الله نم مانو سپرلار نیمه کابل کابل کی سرنګ د ژوند فعلاً د خلک چې ګورو خوشاله دي آرام په ځان ویل کیږي څو تنه غلنی ول شوی دي تاسو په اړه معلومات لري واده کې د شخصات تلویزیون او کتل چې څه کسان د طالبان په نوم باندې شخصانه په داخل شوی وو چې مغلاو کې خوش وخت نه چې د طالبان له خوا نه ونیول شو خبره خلاص وس وضعیت څنګه د دلته کابل کې څومره اطمینان د څومره ډاډ د څومره امنیت ته وس په لن خزه د خپل ټول خلک په آرام مزه کې چې د دې کې مشکل نه شته یو ځینې مشکل د خلکو تاسو ښه دی هغه مامورین ملکي نظامي پاتې شي چې هغه د سرنوشت پاتې شي ولې ته خبرې دی هغوی لپاره ان ځانګړي پلانونه په کار شته هو د مطبوعاتو نه کړی نه نشته چې ان شاء الله هغه مشکل چې هر شی بهترین بازار بهترین خوشحالي ده د ټولو مسلمانانو خصوصا د افغانستان د زوړیدلو خلکو په معنا نه ژوندې اوسه